چاویلی چې په دې ملک کې روزګار نشته دی دا چاویلی چې په دې ملک کې روزګار نشته دی روزګار بلا دی خو موبیل نه څوک روزګار نشته دی دا چاویلی چې په دې ملک کې روزګار نشته دی روزګار بلا دی خو موبیل نه څوک روزګار نشته دی او بسته اسکول تا وړي راوړي خو پکې بوکو نه ګوري خدای دې موبیل ورل ټوټي کی چې فیسبوک نه ګوري بسته اسکول تاوړي راوړي خو پکې بوکو نه ګوري خدای دې موبیل ورل ټوټي کی چې فیسبوک نه ګوري زلمی چې ځان ته زلمی وای ولیکار نشته دی زلمی چې ځان ته زلمی وای ولیکار نشته دی روزګار بلا دی خو موبیل نه څوک روزګار نشته دی لوی خو پریدا ماشومانا نو ګوره نټو چلوي نه خپل استاز او نه د پلار او ورور نه پټو چلوي لوی خو پریدا ماشومانا نو ګوره نټو چلوي نه خپل استاز او نه د پلار او ورور نه پټو چلوي خپل کوي چا سر یرا د مور پلار نشته دی خپل کوي چا سر یرا د مور پلار نشته دی روزګار بلا دی خو موبیل نه څوک روزګار نشته دی او دا چې مخنت نه کوي زکا خو ناکام زلمی دی پلانت کړي دی موبیل زما د کام زلمی دی دا چې مخنت نه کوي زکا خو ناکام زلمی دی پلانت کړي دی موبیل زما د کام زلمی دی وجه هم دادا چې کتاب سره یې پیار نشته دی او وجه هم دادا چې کتاب سره پیار نشته دی روزګار بلا دی خو موبیل نه څوک روزګار نشته دی او دا بی روزګار چې ډاکی کوي د چا نه کوي دا خو مزدور دی چې دی غلا د کم یو ځوان کوي دا بی روزګار چې ډاکی کوي د چا نه کوي دا خو مزدور دی چې دی غلا د کم یو ځوان کوي هر سړی غل دی نن د چا په چاید بار نشته دی هر سړی غل دی نن د چا په چاید بار نشته دی روزګار بلا دی خو موبیل نه څوک روزګار نشته دی او پستر ګړون او په وجودو باندې رنځور چینوي د داسې ځوان دی بیړه غر کشي مزدور چینوي پستر ګړون او په وجودو باندې رنځور چینوي د داسې ځوان دی بیړه غر کشي مزدور چینوي وای ټک نه کوم چې تر سو وی زد بار نشته دی وای ټک نه کوم چې تر سو وی زد بار نشته دی روزګار بلا دی خو موبیل نه څوک روزګار نشته دی پلار یې غریب ورل ټیکټ لا کرس پور ګوري
یاور لکور خرس کی کرے لبل زے کور گوری پلار یہ غریب ور لٹی کٹلا کرس پور گوری یا ور لکور خرس کی کرے لبل زے کور گوری نگٹی دلتا بار تیارے پا دربار نشت دے نگٹی دلتا بار تیارے پا دربار نشت دے روزگار بلا دے خو موبیل نسو کزگار نشت دے او لارشی دا زوان زان لپگران سو رنگے او گٹی زان لپی واخلی ٹچ موبیل دمر روپے او گٹی لارشی دا زوان زان لپگران سو رنگے او گٹی زان لپی واخلی ٹچ موبیل دمر روپے او گٹی کورت روپے نرالی گیوی ٹیک دار نشت دے کورت روپے نرالی گیوی ٹیک دار نشت دے روزگار بلا دے خو موبیل نسو کزگار نشت دے اوش پا دارام دا پاروی خلق خوب ناکوی دا بی روزگار پکی ٹولش پا گیم ناکوی شپا دارام دا پاروی خلق خوب ناکوی دا بی روزگار پکی ٹولش پا گیم ناکوی میموری کارڈ کی یہ ڈرامو فلم نشمار نشت دے میموری کارڈ کی یہ ڈرامو فلم نشمار نشت دے روزگار بلا دے خو موبیل نسو کزگار نشت دے پخپل لاسو ظلمو تاسو تبدیلی راولے ہمت پیدا کے پخپل ملک خوشحالی راولے پخپل لاسو ظلمو تاسو تبدیلی راولے ہمت پیدا کے پخپل ملک خوشحالی راولے دا پاکستان پشانتی یو ملک مزیدار نشت دے دا پاکستان پشانتی یو ملک مزیدار نشت دے روزگار بلا دے خو موبیل نسو کزگار نشت دے او شوک مشتا خو اغستی نشم سنگ واخلما زلخمی کی گی چی خواوے یا سمسنگ واخلما شوک مشتا خو اغستی نشم سنگ واخلما زلخمی کی گی چی خواوے یا سمسنگ واخلما خپ دے ٹچو موبیل پا جیب کی دے اسرار نشت دے خپ دے ٹچو موبیل پا جیب کی دے اسرار نشت دے روزگار بلا دے خو موبیل نسو کزگار نشت دے دا چاوئی لی چپ دے ملک روزگار نشت دے روزگار بلا دے خو موبیل نسو کزگار نشت دے روزگار بلا دے خو موبیل نسو کزگار نشت دے روزگار بلا دے خو موبیل نسو کزگار نشت دے